بسم الله الرحمن الرحيم. يودا كده پیغمبر علیہ السلام په وخت قرآن نازل شوی دی، خدای پاک د صحابه کرامو ثبوت مولا راکړي او منافقان ته هم وایي لکه سم چې نور خلق ایمان راوړي داسې هم تاسو ایمان راوړي. سم چې نور خلق ایمان راوړي نو خو صحابه کرام دي. اوس راشي دغې ته تفصیل درته عرض کوم. صحابه کرام ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام دا اسلام اول نوے نوے دور ہو خانقاہ شریفین با کافران طواف کول عمر فاروق ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے بے سام تر کہ یا رسول اللہ ذکر اسلام خار اول شروع کو حضور فرمائے تھے شروع کا اغه شهر کله شروع کنو کافران پس راغلو اغه خج کم دینو وسر جنگونه وسرو کلو حتی چې وګړي صدیقې بالکل دات کوجه به وشا کو او په نبی له اسلام باندې هو زابو نبی له اسلام خلق ورته بوتلو او بوکه سي خلق ورته بوتلو څنګه چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه په هوش کې راغې سوی زما ما بو سنگ دے زما ما بو سنگ دے زما ما بو سنگ دے پر فکر وسر نہ ہو پیغمبر فکر وسر مور ہوتے ہی بچے بھی تو پپا دے وقت تل تا دا شون تکلیف تے تا غیا دے تا پردان یا نہ مور ہوئے ما ناگا مخی دے شابا کے ما ودا بور دے مور وسر مرگری شوانے بیل اسلام دے بور دے دو بکر صدیق دا محبت ہو عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ جو بکر صدیق دا پیغمبر سم سر عمر فاروق کی مصطفی دویم یار دی عمر فاروق اگر کہ خدای کم مرتبہ ور کڑی وا دا پیغمبر علیہ السلام پا دور کی نبی علیہ السلام کہہ رہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما تد ہر چان زیاد گران خود خپل ځان نه گران نه سچی میتا اس نام کی حدیث بیان کو حضور فرمائی عمر تو کامل مومن نه ہے وی حضور تر اس سے کم خود ہر چان ما تد خپل ځان نه کرے تو اس مومن شو دی عمر فاروق تا عمر فاروق کے خدای کم شان ورکر ہوئی چھکر دور دبو عمر فاروق دور را لے اتاری سے فرمائی چھ زو دوما او سہر دا ازان وقت دو منزولا خوب پتا گو کہ خوبی نما دا ازان کو کہ خوبی نما دا پیس دنیا نا پردشوی دا خوب کرا غلی مسجد نوی سخرتا او نبی علیہ السلام پا میراب کی ناس تے او موږ په باندې به سره په سیمون زکو د بیا د یو دیوال ته موږ ډډه وهلې دا چې په دغه مو کې څو کرالې کجوري راوړلې د بیا له سره په ټول تقسیم کړې ما دې په کې میا ورا کړ و چې راي شو ما زل لاړه ما جمعه ته ما جوړه پاره وې ما نه ما چې ګم عمر فاروق په سیمون کې نه بیا سره دنیا پر دښیو اور بار پس منذ کو بیا لم کی کنا استما یو کسرا کی جون راوی مری فاروق لے ور کے اپ ہر کو تقسیم والی یہ مال پکی بیا ور اپ یہ مو اتے وچ مال پکی یو بدل را کا بیا و ما تو فرمائے لو چ کو چر تال بی گا پ خوب کے پیغمبر سن بدل کڑو ال بابو منذر کر دے سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ فرق دی ویلات ته وګوره خو به وتم په دا راځي کې پیران پیسه ابراهیم الله تقریر کو
تقریر په دور کې تقریر پر خو دې وکړ او دې نه دوګر اخدل اسلام و سلام علیکم یا رسول الله اسلام و سلام علیکم یا حبیب الله اسلام و سلام علیکم یا خلیفۃ الله چا ورته سه تا یو فاسق فاجر ته سلام سلام وینا هغه وینا تاسو ته پوښتنه وکړه میں فل ختم شو تبوس یو کو هغه ته وای چې په دیو خیمه پیغمبر سره په خوب کې لیدو سبحان الله د پیغمبر علیہ السلام ته مسوا السلام وی تیر په ته په تو پیغمبر علیہ السلام په خوب کې راغلی دی سبحان الله دا او یو شان په نه پېښه ته کړو او یا زره کسان به دغه په تقریر کې ناس تقریبا تقریبا یو قاری سي په کې ناس او غوډه او د سمارت یو راغلی چې یو کتل ډیر غنه د تلې نشو دا کینا دا غیر تلې نشو نو تیر په پېښه کې ګندارو په سر رومال کی کم دے او غڑو دا خلقو نا بلکو پناہ شو او دے دا دون خلق پناہ شو پاس دولار و باغ تا او دس ایمار کو خو پا آغا باغ کی او ونو چی اغیت کنجانی اچھا ورے گئے دے راگے کی دا باغ نفارشو دے خوراگ ان پر پیسے دے رومال لری کو مائے فل کی کے ناس کو دا دنگی لپس پر لپس نفرمے ہوتا ورش قاری سے پپلانی باغ کے پلانے ہو نگستان کنجانی پادشوی دی اگر آور در تکیر نند پیرن پیس ہم نہ خرک مخالیف دی چاگر دا سردار دا اولیاؤ دی نرونو دا عمری فاروق رو دا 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 مرتبہ دون مرتبہ عمری فاروق لخدای پر دا دشان ورکڑے باچہ وقت دی او د وطن نه بغیر چې په دورې کولې د شپې ماري یو خیمه کې جړاګان د وړو ماشومانو جړاګان دي او پتاي پکې بلیږي د نه دې شو وطن په دې خیمه کې شو کې ما د یښت د لیست راته زنانه आवाज را په خلې تر دې راشه کو بدل به مرو پسا دن نشو لاړو کله ګوري یو زنانه پکې دا ماشومان بچو سره ور بلی دي خو دا ماشومان سوري جاړي اما ته وری وری دا ماشومان چې دینو د لوګي نه جاړي وی دا ور دی ور لګوري وی دا پدې لګوري چې پدې ور ته مور کوما تا له بوسو په خو کما او ته ما جاړه تاسو ما جاړه او تاسو ودی شې په خو بل د لوګي نه ودی کاش قیامت پر راځي کنه د مور فاروق بغریوانې زما بلاسي مری فاروق فرمایې فورې عمر فاروق ته څه پته لګي ته ولا خپل دغه وېسا کړه پر هغه ته لګي وېسا کړه ته سر نو وته د خیمې نو کړته وې چې تو شابه کا بيد نو مارته بيد نو لاړو شابه کوي دا بوره ډکا وا د وجو نه د بندمو نه د دال نه دا په خوي وښولو وې شابه دا بوره ماته روچه تک د مسلمان بچا دي شابه بوره ماته روچه تک هغه وې نه نو کړو وېسې به وړم نه نه وې ته نه زبې وړم نو کړو سر کې شو نه زبې وړم اغه وی کوچلی ته په قیامت کې دما غناو راغلی دا بوره والا کله چې هغه سینما ته پېد په څه بده په شړ کړه او په منډه منډه لاړه چې به مرته وځه به ګور برک ور برک الوا په خو الوا په حق کړه اما شمان په خپل راغو اغه له نوټ الوا ور کول شروع کړو سبحان الله از نن ورو ته وی خدای په ګیتا د عمر فاروق په دې باندې بچا سبحان الله دې وته خو راځي چې کله عمر فاروق ته راشي ته ما ویني پاره دي دغه هغه دې کې دا نوې عمر فاروق چې کله وړو ماشومان مارو کړو د اخو د لکې ناستو دا نو کور فراغ د ټول ناسې مې دا ماشومان د ګورما سای کومې چې دیو د ما د مخ جړاګانې کړې وي چې زما د مخ نه اوخا دي نه خبر وسه سبحان الله سبحان الله چې کله وی خند نه حرب یاره وان یو وخت د خپل وطن نه ګرځي پر ګرځي ګرځي یو خیمه د هغه مخ ته ورجو ولر دی دې په ستاسو نو جوړه فچې دا غوې ته ما راوي په کار کوو دې دې جن په کار کوو واخېلې ګستا سره کې تی نو ما ته وایې کړه مړه دا وی په څه ته مړه چې چل سره کولی شي وی خیر دې کړ ته ما ته وایې کړه دا ته وایې ښا له په پاکه سي وته وي چې کو چې ته زما دې با پرې خې به کې زما دې بيداو د وړې په ماشوم نه جوړه ده په نه خل دې راوړه چې زما په خلیفې رکینه وړې په ماشوم کې پیدا شي اکاسی وته هغه ښا ویزور ادم هاي دي
پمنڈ اللہ رو کور دا بیبی دا بیبی دا سوا مقامی لاؤ شوی دا سوا مقامی لاؤ شوی دا خوید دا رزا مقام شاپا کزان تا یاد کین بچاو اوڑا کی در درود شریف ہوئے سلام صلی اللہ علیہ وسلم ویشاب کہے اس زنانہ دا جے اولاد کی گی اتو دایتو دا پرتو اثر راہ شاہ سر ویسم پلیل صدر ادھر پسر دوان روان کھو دا مسلمانان و باچا دا باچا بی بی بردی چی کم دینا باہر ودرے تو عمر فاروق او بی بی دن نکر دا دا گزن جوان سر ودرے تو لگ وقت تیر شو دا بول پارو بی بی ودرے عمر فاروقا مبارک شوئے ورانو دیو شوئے خبر بابا جان ہے او ستا جامی نشتا دی یو بستا سادرش یو بزما سادرش داوار دانا پی جامی جو اچھ بے پورو دی خطبہ لستا دی مر بانی یو کس پاسو اس تو سستا خبر نمنا وی ولی وی تا دان سادر دیر اگست دی در مود یو برا کردی دی سنگا وی تا ہی جامی جو رو کردی یو سادر نا جامی نکی دی اگر فرمی بچے پاس تو اتا خبر ہوکا اگر پاس دو اگوے یہ زمان دار دا مسلمانان و بچا ہے ساتھ کوئی بچا دی جامعی نبی یو صدر اخپل یو صدر دا ماو نمول اخپل ورگو تو دیر جامعی دانا جوری کا عمر فاروق خدای پاکی دقا شاخنہ تن پیدا کی کہ پا اخپل بچا نمان اعتراضو لکن شراتی بگئی ہوئی دینو کی داول اعتراضو نن خطول خزانے ڈاک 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 خزانے چی کم دیر باہر مکہ و خزوالی او کم خواب از اے حال کسا کہ دا مسلمانان ہو ویلی کی زان سے رواغ اس تھلے زیبا کم خواب فارشی دا وہ سبر جبنی کہ کم انسان دا چانا دا شرعی روپے شپگم ای سلام دکڑا دا پا قیامت کی با اوز و قبول شئی مزون دا مزون دا اس تھلے کی دا گر دا لگان مزون کم کئی ورخ مزون کئی نا اب چر کہیں نہ قبول نہ دی اج قبول خلق بے جو دی وسے کے پتہ مت کی لوکی بوری نو روڑ خدای دے مدے بر بختے نو استاد دے امین دا عمر فاروق عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ دغی من اورے